إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج زمن دي درس او دي پروگرام دي آغي موضوع دا دين كي اساني او دي دين دي آغي سماحت اند الله تبارک و تعالی دی طرف نا خپل بندگانو باندې په دین کې او دین په احکامو کې اسانتیا کول او سختی نه راوستل دا زمونږه د دې پروګرام او د درس هغه موضوع ده دا موضوع چونکې تفصیلی ده نو په ډیرو مختلفو برخو باندې تقسیم ده ان شاء الله العزیز د دې بیلابیل حصہ او د دې بیلابیل موضوع ان شاء الله منګه د هغه بیان او د تحقیق کو اولنه منګه بس پدې کو چې دین کې څنګه اسانی ده د الله تعالی په احکامو کې د الله تبارک تعالی عبادت د الله بندگی د الله په احکامو باندې عمل کول په اوامرو باندې راتل دین وحی او نزان ساتل دا په بندگانو باندې فرض دی لازم دی چې د الله تبارک تعالی احکام ومني او څنګه چې الله ورته امر کړی دی په مغه طریقه باندې عمل وکړي کوم شینه چې منع کړي دي هغې نه منع شي خو انسانان چونکې دا ضعیف دي کمزوري دي نو د ضعف د وجې نه الله تبارک وتعالی په دې خپلو احکامو کې په بندګانو باندې کله چې هغوی باندې تکلیف وي مشقت وي نو الله تبارک وتعالی حکمونه ورته اسانوي احکام د الله تبارک وتعالی مون دی روژه ده حج دی زکات ورکول دي دارنګ نور احکام شرعی دي نو دا بندگانو باندې الله فرض کړی دي نو تکلیف وکړي الله تبارک وتعالی د هغوی نه دا مشقل لرې کوي د وجوب نه د فرض نه حکم اباحت ته کی رخصت ورکوي ولا کله ورته داسې وایي دا حکم به تاسو باندې په دې وخت کې نه دی لازم د دې وخت نه منتقل کړي بل طرف ته کله کې تخفیف راشي کله کې عفو راشي دې ته رخصتونه د شریعت وایي رخصت کلمه عربی ده دا اسم دی د جمع رخصات رخصات رخص راځي دا په لغت کې التسهیل فی الامر والتیسیر په یو کار کې اسانی کول او په اصطلاح د شریعت کې ما یغیر من الامر الاصلی الى تیسیر و تخفیف د اصلی امر او د اصلی حکم نه یو شی اسانی ته بدلول دی ته رخصت وای لکه مون په حالت حضر کې یو قسم کې سفر کې به تغییر پکې راشي روژه دمدارنګي د حضر اقامت په حالت کې یو قسم کې به په سفر کې په مرض کې تغییر پکې راشي دې د رخصت او دا په خلاف د عزیمت سره دی عزیمت سره هم عظیم عزیمت باندې
راتلل کول او پاگے مند عمل کول چی دی دام دا اللہ حکم منل دی و دیگا اجر و ثواب دیر زید وی اللہ پی خوش علی گی اور رخصتم دی اللہ حکم دی پاگے مند رب العالم خوش علی گی لیکن حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما دا روایت دے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ تبارک و تعالی یحب ان یوتا رخصو کما یحب ان توتا رخصو کما یحب ان توتا عزائمو رواہ ابن حبان. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دی اللہ تبارک و تعالی خوش علی گی لکا سنگ چید اللہ پا عزائمو او عظیمت بانی راتل بانی اللہ خوش علی گی اندا سی پر رخصتن خوش علی گی رخصتن دی اللہ حکم دی نالغرض رخصت دے اللہ طرف نہ آسان والے دے حکم دے بخبل بندگانو ماندی او دین آسان دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الدین یسرن دین آسان دے دین کی تکلیف نشتا مشقت نشتا دے ہر حالت کے بندے کولی شی بدین مند عملو کی دا عذر دے بندے نہ پیش کئی دا عذر دے نہ کئی زب پدی ماندی وسم نو مامون زکن شکولے وسم نو روجہ میں زکر جن شنی والے سفر پا حالت کے روجہ نشی والے رسے ہو نہیں سکن جو کہ تاتا اللہ تن رخصت رب العالمین فرمائے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ تبارک تعالی ہچ یو بندہ اغب تکلیف کی نہ چھئی سمر جاغو وس او طاقت بھی مغم نہ تکلیف دمن نہ چھئی تکلیف تشوی تکلیف تکوینی وی شرعی تکلیفی ام اللہ تبارک تعالی دی انسان دی وس مطابق پاغم تکلیف چھئی تکوینی تکلیفی دے مرض برداشت کولی شی دے غم برداشت کولی شی دے ولگے برداشت کولی شی دے فقر برداشت کولی شی اللہ تبارک تعالی مغون تکلیف اچ کلے چے انسان دا غی دے وسو طاقت نہ مسئلہ باہر وی بے اللہ تبارک تعالی نہ مکلف کی اگر تکلیف بے مال ایتا خو ناروا دے نہ جائز دے سڑی دا غی وسو طاقت نہیں تکلیف پیو اچ دمرا بار پیو اچ چے اڑلے نشی دا ہو جائز نہیں. اللہ تبارک تعالی دس تکلیف بندوائی نشی نہ چے کہ دا غی دے وسو طاقت نہ باہر وی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. دا آیات اللہ تبارک تعالیٰ دی ایمان دے مسئلے نے روس ذکر کرے دے لیکن ایمان بانے اللہ تبارک تعالیٰ حکم کرے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون کلن آمن باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی لا نفرق بین احد من رسول. ایمان تا اللہ تبارک تعالیٰ دعوت کئی رسولی میں ایمان راوڑے مؤمنان میں ایمان راوڑے انتا سو ایمان راوڑے حکم دے بل ایمان باللہ بالملائکہ بالرسل اسی سڑے دا وہ چیز ایمان ڈیر مشکل دے زنشم کرے زما طاقت نشتا وس بھی نگی نہ رب العالمین اور پسی کر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ کھڑا ہو تکلیف کی ناچے ہو نس مگر تم رہے چھت سمرہ داغی طاقت وس بھی اقبال وس مطابق یہ دیکھو جینا پہ ایمان کے مراتب دی ایمان کی زیادت رازی ایمان کی نقصان رازی دے بعض ایمان چی آغا پا اعلیٰ درجے کی وی زیت وی دے چاہ ایمان چی آغا کم وی ادھا جن امام بخاری رحم اللہ پہ دیمان دے باب تھرل دے علی ایمان یزید ہو یا نقص ایمان زیتی گی ایمان کمی گی دے جمہور علماء دے آغی عقیدہ دا کہ ایمان زیتی گی ایمان کمی گی ولی ذکر چی دے انبیاء ایمان چی دے آغا زیت دے گن بے چکم خلق و آغی انبیاء لی دلی دی دی انبیاء و دی آغی حوارین دی انبیاء و صحابہ دی صحابہ کرام دی او بکر زمان دی آغی ایمان آغا زید پر نسبت زمانگا ساس ایمان منگا دی خپل وس مطابق پی ایمان من مکلفی او بکر زمان آغا دی خپل وس مطابق ایمان من مکلف لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. نا ہر یو حکم شرعی چا اللہ تبارک تعالیٰ ترنا دی آغی لزوم و دی آغا فرضیت راغل بندہ باندے نہ دے بندہ دے وس اغشت دے بدے وانے چاغا حکم آگے ادائیگی ہو کی تخبل وس مطابق بلایات کے رب العالمین فرمائی وما جعل علیکم فی الدین من حرج. اللہ تبارک و تعالیٰ پتاسمانی پدی باب دے دن کے اور دے دن پکارن کے تنگسیات تکلیف سے دن دے پدی دن کے دسے کرنما نتا سنے سے مکلف کڑی اور دسے کار بتا سن دے خیر تکلیف کشائی
ادا غیدا ادایګین تاسو کمزوری شی اوغا نشی ادا کول. دا حکم رب العالمین روس د مسلې د جهاد نه ذکر کړی. سباق د آیت جو ګورو، وجاهد فی الله حق جهادی هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج. د الله په لار کې جهاد وکړي څنګه چې حق جهاد یو هغسې وکړي. بعضې مفسرین د دین مجاهده او قتال د کافرانو د الله دشمنانو سره اخلي، بعضې علما د دین مجاهده نفسي اخلي، د خپل نفس اماره بسو سره مجاهده وکړي، د شیطان سره مجاهده وکړي، شیطان کمزورې کوي و صحیح عقیده په صحیح اعمالو په اعمال صالحو سره په اتباع د سنت سره په قوي ایمان سره د دین او د خیر په کارونو کې په سبقت سره او د شیطان د هغې لار پرېښودل او د رحمان لار نیول په دې سره ففروا الی الله. ستا نفس چې دی دا به څه شي کمزوری شي او شیطان چې دی هغه به مغلوب شي، ته به پرې غالبه شي، نو ګټه به وکړي. مجاهد فی الله حق جهادی. اوس که سړی دا وایي چې دا ډېر مشکل کار دی، دا خو زه نه شم کولی، مونځ څنګه وکړم، مجاهدت څنګه وکړم، شیطان څنګه مغلوب کړم، اطاعت څنګه وکړم، نیکۍ تر څنګه سبقت وکړم، دا خو ډېر ګران کار دی، خواهشات څنګه پرېږدم، شهوات څنګه پرېږدم. نو الله تبارک تعالی وما جعل علیکم فی الدین من حرج، د دین په کارونو اوامرو کې نواهیو کې الله تبارک تعالی تاسو باندې حرج تکلیف نه دی ایښی، تنګسیایي نه دی ایښی، دا ته کولی شو چې کوشش وکړي، محنت وکړي. وکه یو سړی دا وایي دا خو تکلیف خو وي خامخا، څنګه حرج نشته؟ په ژمی کې په یخو اوبو باندې اودس کول دا حرج دی. د اوړي د هغې په لنډو شپو کې سر مانځه ته راپاڅېدل او لږ خوب کول او خوب پرېښودل دا حرج دی. د اوړي په اوږدو ورځو کې او په ګرمۍ کې روژه نیول دا حرج دی، څنګه حرج نشته؟ د هغې جواب دا دی چې هر یو کار چې کوې، که دنیوي کار وي، که هغه دیني کار وي، که د آخرت کار وي، نو پای کې خامخا څه حرج خو به وي، لږ تکلیف خو شته دی، خو داسې تکلیف او داسې حرج الله په تاسو نه ایښی چې تاسو د هغې د کول نه حاجز شي. مطلب دا دی داسې حرج او داسې تکلیف الله په تاسو نه ایښی. نور هر یو کار کولو کې هغې کې تکلیف وي، دنیوي کار چې کوې د آسان نه آسان کار وي، خامخا به تکلیف کېږي. په ګرمۍ کې دنیا کار کوه، بس تکلیف کېږي سړی. په ژمی کې دنیا کار کوه، یخنی به دې کېږي، ساړه به دې کېږي خامخا. دین کې هم داسې دی، لږ معمولی تکلیف خو وي، خو لیکن داسې تکلیف او حرج الله په تاسو نه کوي چې د هغې د کولو نه بنده او انسان چې هغه عاجز وي. بل آیت کې رب العالمین فرمایي یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. الله تبارک وتعالی په تاسو باندې آسانی غواړي او سختي نه کوي، نه غواړي. تاسو له سختی رب العالمین په تاسو نه کوي. الله دا غوښته ده، د الله تبارک وتعالی دا اراده ده چې تاسو باندې آسانی وکړي. د دې آیت سبق ته چې موږ وګورو، د روسیې روژې نه ذکر کړی دی. روژه د الله تعالی فرض ده. ومن شهید منکم الشهر فلیصم، څوک چې د میاشتې د روژې ته حاضر شو نو هغه د روژه ونیسي. الله تبارک وتعالی فرمای یو انسان مسلمان وي، عاقل وي، بالغ وي، سالم وي، مریض نه وي، بیمار نه وي، مسافر نه وي، مقیم وي، میاشتې روژې پرې راغله، دا د روژه ونیسي. حکم د الله تعالی فلیصم هو وجوب راغی. یو سړی بیمار شاو څه شل کوي، یو سړی مسافر شه څه شل وکوي، هغې له الله تبارک وتعالی رخصت ورکړی دی. ومن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. بیا ورپسې ذکر کوي یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. دا رخصت الله د دې دپاره ورکه چې الله تبارک وتعالی په تاسو باندې آسانی هغه اراده کوي او سختي نه غواړي په تاسو باندې. الله تبارک وتعالی تاسو باندې سختي او حکم اراده نه لري. بندګانو باندې الله ډېر مهربان دی، ډېر رحم کوونکی دی، ارحم الراحمین دی. نو د الله د رحمت د وجې نه الله تبارک تعالی په دې احکامو کې اسانتیا په خپلو بندګانو باندې کړې ده. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي
دا ابو هريره جمع دا غن روایت ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الدين يسر دين آسان دي ولن يشاد الدين احد الا غلبه یہ دین مقابلہ هیڅ یو تن نه ده کړی مگر دا دین په غالب شوی دی دین آسان دی دین کول آسان دی خو چې یو سړی کوي اوس یو سړی مقابله دی دین کوي و چېرې ټول احکام دی دین چې دی دا زه کوم یو نه پرېږدم که هغه سخت یو که هغه آسان یو که هغه عظمت دی په دې ټولو په هر وخت کې په عظمت باندې عمل کوم نو دا دین به پرې غالبه کیږي ادا به کمزوری کوي لکه دین د هغې خو ډېر زیات احکام دي د پاغې طریقه باندې کول چې دي دا خو مشکل دی د انسان د وس نه به مسله بار کیږي نو دا دین به پرې غالبه کیږي دا به کمزوری کیږي عبدالله ابن عمر رضی الله په باب د روژو نیولو کې ډېر زیات قوي و روژې به نیولې ډېرې زیاتې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه څنګه روژې نیسي وایي هر ورځ یې روژې نیسي نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته حکم وکړه ویل میاشت کې درې روژې نیسه ویل زما طاقت د دې نه ډېر دی نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته لږه خبره زیاته کړه ورو ورو زیاتېدله تر دې پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویله داسې روژه نیسه یو ورځ روژه کیږه یو ورځ کوشه کیږه یو ورځ روژه نیسه یو ورځ روژه مه نیسه دا صوم داود دی داود علیه الصلاۃ والسلام به داسې روژه نیوله احب صیام الی الله صوم داود حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ډیره خوښه روژه الله تبارک و تعالی ته د داود علیه الصلاۃ والسلام د هغې روژه وه یصوم یوما و یفطر یوما یو ورځ به روژه نیوله یو ورځ به کوشه وه او قیام اللیل د داود علیه الصلاۃ والسلام الله تبارک و تعالی ته ډیر خوښ نو عبدالله ابن عمر رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم د داود علیه الصلاۃ والسلام د روژه حکم وکړ دوی ویل زما د نن طاقت ډېر دی خو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وویل چې نه د دې نه بله بهترینه روژه چې ده نشته عبدالله ابن عامر رضی الله عنه چې کله به بوډا شو ضعیف شو د بدن د هغې طاقت کم شو نو بیا د نبی صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو ارمان یې به یې وکړه وایي ارمان دا دی چې ما د نبی صلی الله علیه وسلم هغه ارشاد منلی چې میاشت کې درې ورځې روژې نیسه دې ته صیام الدهر وایي اوس زه کمزوری شوم اوس طاقت مې نشته دی بدن مې کمزوری شو هغسې روژه چې کوم د ځوانۍ وه د قوت د حالات وه هغه زه اوس نشم نیولی نو عبدالله ابن عامر رضی الله عنه بیا د نبی صلی الله علیه وسلم د هغې د هغه د رخصت او د هغې تساهل او د هغې سماحت د هغې ارمان به په اخر عمر کې وکړه نو د دغې وجې نه د شریعت د هغې رخصتونه قبلول پکار دي په دې کې د انسان لپاره فایده وي د هغې وجه دا ده چې اعمال چې دا به دې اول نه تر اخره پورې په همدغه یوه طریقه باندې کوي او که یو انسان هغه په همیشه دپاره په عظمت باندې عمل کوي رخصتونو باندې عمل نه کوي نو دا که ډېر وچلیږي یو څو کلونه به وچلیږي میاشتې به وچلیږي ډېر خلک داسې وي چې هغه عباداتو کې چې ډېر زیات ورونه وځي او ډېر په عبادتو کې ګرم شي نو هغه صرف یو میاشت عبادتو کې بې چوګړي بې پرېږدي د هغه وجه نبی صلی الله علیه وسلم د داسې عبادتونه هغې نه منع کړې ده ولن یشاد الدین احد الا غلبه عبدالله ابن عمر رضی الله عنه چې و په هغه باندې دا دین چې و دا غالبه شو هغې کمزوری کړ سره دانه چې په عبادتو کې ډېر زیات حریص شو هغه دې نه موږ تاسو ته دا درس او سبق میلاویږي چې د الله تبارک وتعالی د هغې په رخصتونو باندې عمل کول چې د بندل پکار دي چې رخصتونه د الله قبول کوم رب العالمین فرمای فتق الله ما استطعت کله هدایت نازل شو یا ایه الذین آمنو اتقوا الله حق تقاته ای ایمان والاو د الله تبارک وتعالی نه څنګه حق او مناسب ویره د الله سره پکار داسې ویریږي صحابه کرام ډیر غم کې پریوتل تشویش کې پریوتل خفه شلو فکر سره پیدا شو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغو یا رسول الله د الله تبارک وتعالی د آیات را لېږلې دی او په دې باندې عمل کول خو ډېر مشکل دي د الله د شان مناسب ویره دی چا دې وسب کیږي نو رب العالمین ورپسې د آیات راغې فتق الله ما استطعتم د الله نه ویریږئ څومره احساس وسو
او څومره چې طاقت وي. هر انسان د خپل وس او د خپل طاقت مناسب به چې تقوا اختیار کی. تقوا او پرهیزګاری اختیارول د خپل وس او د خپل طاقت مناسب د هر یو انسان باندې الله تبارک وتعالی چې دا حکم وکړ. یو انسان وي هغه په علم کې کمزور، یو سړی وي هغه علم کې هغه قوي وي. یو انسان د خپل علم مطابق عمل کوي، د هغه عمل چې دی هغه ډېر د په نسبت او د هغه تقوا ور پرهیزګاري ډېر د په نسبت د هغه چا چې هغه علم کم وي. یو سړی معرفت د الله تبارک و تعالی هغه ډېر زیات دی، علم بالله لري، د الله تبارک و تعالی په اسماء او د الله په صفاتو باندې کامل علم دی، عالم بالله دی، هغه د الله عظمت د الله تبارک و تعالی لویي د رب العالمین د هغه حق هغه پیژني، د الله عظمت په زړه کې پروت دی، د هغه تقوا هغه زیاته وي په نسبت د هغې چا چې هغې معرفت بالله او علم بالله چې هغه کم وي. یو سړی صرف د یو بل ته نه اورېدلی چې الله شته، او د الله تبارک وتعالی د هغې صرف یو څو صفات چې په هغې باندې علم دی. یو سړی د هغه د الله تبارک وتعالی په معرفت د الله په ډېرو صفاتو باندې علم دی، نو تقوا وره پرهیزګاري د دغې عالم بالله هغه د دغې بل انسان چې دا ډېر زیاته ده کنه، نو تقوا د خپل وس مناسب دا الله تبارک وتعالی زموږ استادانو غوښته کوي. فتقوا الله ما استطعتم، يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا. الله تبارک وتعالی اراده لري تاسو باندې د حکمونو تخفیف تاسو باندې راولي، حکمونه آسان کی. ولی ځکه چې انسان چې دا هغه ضعیف او کمزور پیدا کړی شوی دی. انسان ضعیف دی، کمزور دی، د سره شهوات دی، سره خواهشات دی، د سره قرین د شیطان نه دی. د الله حکمونه تینه ماتیږي، د الله په حکمونه کې دنه تقصیرات راځي، د الله تبارک وتعالی احکام پوره نشي ادا کولی. نو دغه وجه نه الله تبارک وتعالی هغه اراده دا دی چې په تاسو باندې تخفیف آسانی راولي په احکامو کې. دا د الله تبارک وتعالی تر نه دا رخصت دی تخفیف، لکه تخفیف هغه چې دم رخصت په معنی سره. بل آیت کې الله فرمایي ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج ولکن یرید لیطهرکم ولیتم نعمته علیکم. سو د مایدې آیت، الله تبارک وتعالی نه غواړي چې تاسو باندې څه حرج او تنګسي او تکلیف کی دي، لیکن الله تبارک وتعالی دا غواړي چې تاسو پاک کی او رب العالمین خپل نعمتونه په تاسو باندې د هغې اتمام او د هغې پوروالی وکړي، اتمام د نعمت وکړي. دا رخصت دا د الله تر نه یو اتمام د نعمت هم شو، دا د الله تر نه یو عظیم نعمت دی خپلو بندګانو باندې. همیشه دپاره الله دا حکم کړی، دا حکم نه ماتوي، څنګه چې الله ته امر کړی مغسې به کوئ. نو په وخت ضعف دی انسان کې بیا خو نه شي کولی، د الله حکم به ماتېدلی. نو رب العالمین د خپلې مهربانۍ د وجې نه تخفیف په احکامو کې راوست. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای انکم امه اورید بکم الیسر، تاسو داسې امت یاسئ ستاسو نه باندې اراده د آسانی شوې ده، رب العالمین ستاسو نه آسانی غواړي په دین کې، آسانی کول او سماحت کول د دین د هغې په احکامو کې، تشدد نه کول خپله په بل باندې، دا رب العالمین غواړي. دا داسې امت دی چې دا به آسانی کوي په خپل ځان باندې، په نورو باندې. دغه وجه نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد آغا خپل امت ته هغه دا دی چې تاسو آسانی کوئ، یسیرو ولا تعسیو. ابو هریره رضی الله عنه، ابو موسی اشعری رضی الله عنهما چې کله نبی صلی الله علیه وسلم دواړه یمن ته داعین معلمین لیږلي وو، نو هغې ته هم دا حکم کړی وو، یسرا ولا تعسرا، تاسو آسانی کوئ، سختی مه کوئ، خلکو سره آسانی کوئ، سختی به نه کوئ. وبشرا ولا تنفرا، خلکو له زیره ورکوئ، خلکو له خوشحالي ورکوئ، د خلکو نفرت هغه د دین نه مه جوړوئ. وتطاوع ولا تختلفا، د یو بل خبره منئ، اختلاف به نه کوئ، یو بل سره به اختلاف نه کوئ، په امارت کې، په مشرۍ کې، په تعلیم کې دیکھ به اختلاف د یو بل سره نه کوئ، بلکې د یو بل خبره به منئ.
دغه شری ادب چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل رسولانو ته هغه ته ورکړیو یمن ته ولېږل. د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یو عربي راغی، هغه د دین د اصول او د دین د احکاماتو نه د هغې پوره خبر نه و، نو هغه په جومات کې بول وکړل. صحابه کرام هغې ورپسه دې دپاره چې هغه وی نبی صلی الله علیه وسلم ته حکم دعوه دا پرېدی و حریق على بوله ذنوبا من الماء او سجلا من ماء، تاسو د ده په بولو باندې یو بوکه اوبه واړوئ دې دپاره چې هغه صفایي د جومات وشي. نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو د تشدد نه منع کړل، سنې باندې حکم دعوه دا پرېدی. بیا هغه عربي راوغوښته، ورته آداب یې ورته بیان کړل چې جوماتونه چې دا د شي دپاره نه دي جوړ، دا خو د الله تبارک وتعالی د ذکر دپاره د عبادت دپاره د دې دپاره جوړ شوي دي. دې که خلک تشې نه کوي، بول پکې نه کوي، آدابونه خبر کړه خو په نرمه طریقه باندې، دا د دین د هغه سماحت او د دین د هغې هغه اسانتیاوې دي چې شریعت موږ تاسو ته د هغې تعلیم راکړی دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه فرمایلی دی، انی لم ابعث بالیهودیت ولا بالنصرانیه ولکنی بعثت بالحنفیت سمحه، زه په یهودیت نصرانیت باندې نه رالیږلی شوی، زه په هغه صفا پاک آسان دین باندې رالیږلی شوی. نو معلومیږي دا چې یهودیت او نصرانیت کې سختی وه، تشدد پکې و. زمونږ استاسو په دین کې سماحت دی، آسانی ده په دین احکاماتو دین باندې. دا هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغې په ارشاداتو باندې موږ تاسو نه عمل پکار دی، په باب د دعوت کې، په باب د اعمالو کې موږ تاسو باید چې آسانی وکړو د خلکو د هغوی هغه سوچ او فکر د دین نه وانړو، هغوی ته په تشدد باندې حکم ونه کړو، په سختی حکم ونه کړو، یی دین د هغې نفرت رانشي. ډېر وروڼه داسې دي، بعضې دعایان داسې دي چې هغې ډېر زیات تشدد کوي په دې دین په احکامو کې. نو یې دغې وجه نه موږ او تاسو له دا پکار دي چې دین کې آسانی وکړو. زمونږ د دې پروګرام د هغې د موضوع د بحث په همدې زمان اختتام ته رسیږي، او انشاءالله العزیز په راتلونکي درس کې موږ او تاسو به بیا سره انشاءالله په بل پروګرام کې شریکیږو، او زمونږ دویم پروګرام هغه په رخصت د مانځه کې د انشاءالله العزیز دغې تشریح به کوو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.